جی دا وغز د خیبر د لنډی کوتل تحصیل تورخم بای پاس باندې ولاړم. ستاسو ته په نظر باندې راځي دلته په ګڼ شمیر کې چې کوم واړه چرګوړي ورته یا چوزې ورته ستاسو ته په نظر باندې راځي، دا چې کوم دی افغانستان ته، پاکستان نه افغانستان ته ایکسپورټ کیږي. نو دلته تاجران وایي چې په کار خدا دا چونکه دا ډیر نازک شاید دی او کله نه یخنی برداشت کولای شي نه ګرمي برداشت کولای شي، او کله ګرمي زیاته شي نو دا پسونو تعداد باندې دا چې کومې چوزی دي یا واړه چرګوړي مطلب دی چې دا مري. نو په کار خدا دا چې دی لا دا ایکسپورټ مال دی، پاکستان په ایکسپورټ په صورت کې تورخم باندې افغانستان لذي. نو په کار دا چې دی لا سحر وختي ټیم ورکا چې دا چې کوم دی د ګرمۍ نه بچ شي د نقصان نه بچ شي، او ایکسپورټ مال چونکه دا نازک دی او ډیر زیات تعداد باندې ګرم چونکه ګرمۍ ده او په ګرمۍ کې ډیر زیات مري، نو په کار خدا دا چې سحر وختي دوی له اجازت ورکا. خو دوی تاجرانو دا وینا ده چې سحر وختي دې ته اجازت نه میلاویږي، بلکې دا ماخام ماخوستن پریری او چې ټوله ورځ یې ګرمي وای نو دا خو چونکه نه ګرمي برداشت کولای شي، موسم یو شدت هم نشي برداشت کولای، نو دا په ګڼ تعداد باندې چې کوم دی دا بیا مړکیږي. دین مخکې تاجرانو دا هم وی چې افغانستان لبا په ایکسپورټ په صورت کې تقریبا د وړو چرګړو یا دغه چوزو 50 گاڑی بتله، خو اوس چونکه ایکسپورټ خراب شوی دی او دا روزانه په بنیاد باندې سلور گاڑی دا چې کوم دی زی باندې ټوله ورځ ګرمي تیر شي، نو دا چې کوم دی پسونو تعداد کې چونکه ګرمي ده نو ګرمۍ په وجه باندې دا چرګوړي چې کوم دی دا مړه شي، او تاجرانو ته په دې کې ډیر غټ نقصان دی. دا وینای درې چرګوړي دینه چې کوم دی دا مړه شو او دا یا دې هغه نه راوښغول. نو داسې چې کوم تاجران دا کاروبار کا نو هغوی چې موږ ته په دې کې مطلب د ګټې په وجه باندې چې کوم دا لټکیږي په مختلفو ځایو باندې چې څومره دا لټکیږي او ته موږ ته زیات نقصان دی، نو باید چې په دې باندې چې کوم دی نوټس واخیستل شي چې کوم نازک شی دی، لکه څنګه چې سبزي شوه یا دغه چرګوړي شو یا نور شی شو فروټ شو چې کوم د خرابېدو یا مړ کېدو خطره، نو په کار دی چې هغه سحر وختي لاړ شي، او نور چې کوم داسې سیزونه یې چې هغه خرابېدو چانسز کم وي نو په کار ده که هغه لیټ پریدیم خبره نشته. ساس وینئ ګرمي ده او په دې باندې اوبو سپرے کا چې دا ګرمي ونه وای ګرمۍ نه بچ شي. او دلته هم د ریلوی یو ټنل دی په دې کې دا چرګوړي اچولې دي او مطلب دی چې ګرمۍ نه اخکۍ بچي. نو تاجرانو اعلی حکامو ته چارواکو ته دا فریاد دی چې که په دوی ایکسپورټ ښه کول غواړي چونکه دې پاکستان خزانې ته هم فائدہ دا باقاعدہ ٹیکس ورکول کیږي، نو په کار دی چې په دې سیزو باندې غور وشي او دوی چې کوم دی تجارت سره په تورخم باندې کومې مسلې دي باید چې دا فوری طور باندې نوټس واخلي او دا مسلې حل کا. دا وخت مونږ سره په لنډی کوتل بای پاس باندې او تاجر هم مونږ سره موجود دی چې کوم دوی دا کار کا خپل په جنگل عمر سره وکا. زما نوم رضوان دی، پېښور زمم کار کوم افغانستان ته د چوزی د واتو کال نه چوزی کار کوم. مخکې به چوزی مونږ وړې ایڈوانس کې براته گیٹ پاس ملاوی دو، اوس گیٹ پاس هم ایڈوانس نه ملاویږي. اول به مونږ سحر چې وو بجې کې دی پتوخم به وختو د پېښور نه به جلال آباد ته پورې مونږ 50 گھنٹو کې مال رسو، اوس په 40 گھنٹو کې پېښور نه جلال آباد ته مونږ رسو. اوس مونږ نه ټوله چوزا چې دا مارکیټ رانه ایران او قازقستان نیولې دی، دا هغو چوزا روغ راځي. مونږ چوزا دلته دومره کمزوري چې جلد فارمونو کې بیا نه غټېږي. تاسو سم مطالبه یا څه غوښتنه کوي اعلی چارواکو نه؟ زموږ مطالبه دا ده چې موږ ته د ایڈوانس گیټ پاس راکړی شي او سحر واتو بچو ټیم کې موږ گاڑی پریښودی شي چې جلال آباد ته لاړ شي. تاسو په یو گاڑی کې څومره نقصان شي که دا لیټ شي یا دا ګرمۍ وي څومره نقصان؟ یاره زما ذاتی دا تقریبا چې دا اوس کم کار شروع شوی دی، ما تقریبا 15-16 گاڑی کار کړی دی. په 15-16 گاڑو کې ما تقریبا 10 لکه جیبه تاوان کړی دی. یو ځل مې په تختبې کې
چوزا مړه شو څلوېغ زره بل ورځ دلته کې ګاډي رئیس سره تورخم کې گیټ پر باندې بند شو دې ټنل کې راته ټول مړه شو دا تاسو ورته مختلف سیزونه ورته ټکوي بوتلونه ورته ټکوي دلته بمبي ورته ټکوي دغه څه مطلب راځي دې مطلب دا چې یو خدا کینې نه دا کینې یو بل لپاره کینې دا مرګ کوي بل ګرمي ډیره دا ویخي کینې یو بل لپاره او دا اوبه چې ور باندې چې نن 42 ډیګري ګرمي ده دا خو ګرمي ته ټینګ نه ټول مرګ کوي تاسو ښه نه پریوي او ولې تاسو تسوي بس نو سبا دا تورخم پالیسی دا سیدا چې سار کې د افغانستان تر په ګاډي را پریدي بس په خن کې دا دې تر په ګاډي پریدي بیا ګرمه کې مونږ نه شوړې ماستان د خبره پاتې شي باستان کې به وړو